او زړه ته نږدې شاګردانو، زمونږ استاد سي د درس نننۍ موضوع کینسر یا سرطان دی. تاسو په پتالوژي کې ویلي دي چې کینسر دا د حجراتو غیر نارمل وده ده. عموما که چېرته مخکې مونږ لاړ شو، تومور یا پړسوب مونږ ویلي په دوه ډوله دی، یو بیناین دی او یو ملیګننت دی. بیناین کې تاسو ویلي دي چې بیناین سلیم دی او ملیګننت خبیث دی. مونږ تاسو هم دلته هدف د ملیګننت څخه دی چې دا کینسر ورته وایي یا ملیګننت تومور ورته وایي. د دې تاریخ په پلان ډول داسې وکړو چې د بدن د حجراتو او انساجو غیر نورمال وده چې په څنګ کې انساجو باندې یا په اډجسنت ټیشو باندې د تهاجم یا انویژن خاصیت ولري او حتی لرو غړو ته د میټاسټازز یا د خپرېدو وړتیا ولري، دې ته مونږ کینسر وایو. کینسر که چېرته په لومړیو سټیجونو کې وویستل شي نو دېنه انسان بچ کېدای شي، او که چېرته پاتې شي او په آخر سټیج ته ورسېږي نو ممکن د مړینو سبب شي. په هر ځای کې پیدا کېدای شي. دا اوس مثال تاسو وګورئ، دا د یو لویو کولمو یا د کولون یو کینسر دی، مقطه ده راخیستې ده. ځینې دا اوس ګورئ، دا د یو کډنی کینسر دی یا د پښتورګي کینسر دی. ځینې فرقونه شته د نورمال حجرات سره، یو دا چې هسته یې متغیر شکلونه لري او غټه وي او سایتوپلازم یې کم وي. دویم فرق دا دی چې د حجراتو شکل او سایز او ارینجمنت یا تنظیم یې غیر منظم وي او د نورمال حجراتو منظم یو شان. ځینې هغه نورمال او صاف چې حجرات لري دا نه لري. بل دا چې د انقسام ډېر غټه وړتیا لري، نیوپلاستیک وي ډیسپلاستیک وي، نو دغه د کینسر انساجي ځینې عمومي خواص. که چېرته مونږ کټګورایز کړو، عموما د کینسر یوه کټګوري کارسینوما ده چې د هغه کینسرونو څخه عبارت دی چې د مختلفو غړو د داخلي سطحو د پوښونکو انساجو یا اپیتیلیل ټیشو څخه منشا اخلي، لکه د خولې مرۍ او کولمو رحم پوستکي ټول اپیتیلیم څخه. بل سارکوما ده چې د منظم نس د مختلفو ډولونو څخه، چې اصلا دا د میزوډرمل حجرات دي، منشا اخلي، که هغه فیبروزي نس وي، که هغه شام وي، که هغه هډوکی وي، که هغه نور وي. او اخیری کې لیمفوما چې د لیمفاوي انساج نه منشا اخلي، او میلوما چې د بون میرو څخه منشا اخلي، او لیوکیمیا چې د سپینو حجراتو یا د ایمیون حجراتو څخه منشا اخلي. نسبت هغه غړي ته چې دا کینسر پکې وجود لري، که چېرته یې د همدې غړي څخه منشا اخیستې وه، نو دلته پرایمري ټیومر تلیمه ورته استعمالېږي. خو هغه کینسر چې د بل ځای نه راغلی و یا بل ځای ته خپور شوی و، او د لیمفاوي او قدرته یا د لیمفاوي لارې، نو دې ته بیا سیکنډري ټیومر یا میټاسټاتیک ټیومر وایي. کلنډول اپیډمیولوژي ته لږ وروګورو. په 2012 کال کې په نړۍ باندې کینسر تقریبا ډېر برډن 14 میلیونه هر کال نوې پیښې وي، چې دا وایي دوه لسیزو کې به ممکن 2 میلیون ته هر کال کې ورسېږي. همدارنګه مړي چې وي نه د یو هر کال 10.2 میلیونه وي، چې وایي دا به 14 میلیون ته هر کال ورسېږي. د ډېر چې زیات کینسر واقع کېدل په 2012 کال کې، اوله درجه کې لنګ کینسر و چې 1.3 میلیونه خلک اخته کول، بریسټ کینسر 1.1 میلیونه، او کولورکټل کینسر چې 1.4 میلیونه خلک یې اخته کول. مړینې چې وي ډېرې چې رامنځته کېدلې، دا د لنګ کینسر نه وي، بیا د لیور کینسر نه وي، او بیا د سټامک کینسر نه وي یا د معدې. فرق لري د دې توضیح.
نسبت هر ځای ته فرق لري. مثلا جاپان کې د ميديکل انسټیټیوټ دی، خو په یونایټډ سټیټس یا متحده ایالاتو کې کم دی. داسې په کولمبیا کې سروایکل کینسر ډېر دی، او په جاپان کې بیا دا کم دی. په ساؤتھ ایسٹ ایشیا کې بیا د یوټراین سرویکس او د اورل کیویټی کینسرونه ډېر دي. نو دا هر ځای کې نسبت بل ته فرق لري، خو په نارینهو کې عموما دا 15 ډوله کینسرونه ډېر دي. اول لنګ یا د سږو کینسر، دویم لپ یا د شونډو او د اورل کیویټی یا د خولې د جو، بیا سټامک معده، او بیا کولورکټل، او بیا فیرنکس یا بلعوم. چې دغه د نارینهو کې د کینسرونو ډېرېدل دا د عموما د ټوبیکو یا د تمباکو څکونې پورې ډېره لګوي. په ښځو کې عموما کینسرونه ډېر چې دي، د بریسټ کینسر دي، بیا سروایکل کینسر دي، بیا کولورکټل وري، او بیا لپ یا د شونډو او د خولې د جوف. سروایکل کینسرونه په کې عموما د ځینو فکتورونو پورې اړه لري، لکه د جینیټل هایجین خرابوالی یا د تناسلي غړو د هایجین خرابوالی، همدارنګه د زر واده کول چې د سروایکل لاسریشن سبب کېږي، ملټیپل پرېګنسیانې یا متعدد حملونه، او د سو جنسي ملګرو سره جنسي اړیکه. یعنی موږ دا داسې ویلي چې دا څو فکتورونه دي د دې وجې نه سروایکل کینسر ګرځي دی. جینیټل هایجین خراب دی، چې اناټومیکل پوزیشن یا اناټومیکل موقعیت له مخې عموماً د دې جینیټل ایریا د ریکټم سره نږدې ده، نو په دې خاطر باندې همدارنګه ودونه ډېر کول، ملټیپل پرېګنسی یعنی د ملټیپل سیکسوال پارټنر سره اړیکه ساتل. مخکې دا کینسر جو د مړینې شپږم لیډینګ کاز هو، دوهم دی. ځینې وجې په کې شته چې هغه دا دی چې یو خو د ژوند توقع زیاته شوې ده، نورو ناروغیو نه مړینې کمې شوې دي، دې ناروغۍ نه مړینې لا شته. مولیکولر ډایګنوز د تشخیص صحیح کېدل، مخکې به ناروغ مړ شو پته به یې نه لګېده چې دا کینسر ده که نه، اوس نه معلومېږي، نو شمېره کې زیاتوالی ده. ځینې نور شیان لکه سګریټ سموکینګ زیاتوالی، خصوصا په نارینهو کې، دا هم د دې سبب شوی چې کینسرونه ډېر شي. چې کینسرونه ډېر شي نو دوهم کاز ته خطر ده. د کینسر اصلي سبب خو معلوم نه دی، خو ځینې محیطي فکتورونه چې موږ تاسو وایو چې دا په کې رول لري، تر څو موږ د هغوی په کنټرول سره کولای شو چې کینسر هم یو څه اندازه کنټرول کړو. یو په هغې کې ټوبیکو یا د تمباکو څکونه ده، چې تمباکو څکونه دا چې دی، تمباکو څکونه چې دا د لنګ کینسر، لرنګس یا د حنجرې کینسر، د خولې کینسر، فیرنګس یا د بلعوم کینسر، ایزوفیجیل بلډر کینسر، پانکراس کینسر، او د کډنی یا د کینسرونو سبب کېږي. همدارنګه الکول څکونه چې دا هم د کینسر سبب کېږي، خصوصا ایزوفیجیل کینسر، لیور کینسر، دا دواړه دي. سموک فش په غذایی فکتورونو کې راځي، لکه موږ چې ځینې غذایی فکتورونه چې دا هم د کینسر سبب کېږي. سموکډ فش یا دوګي باندې په پوخ شوی ماهی چې دا د سټامک کینسر سبب کېږي، چې جاپان او چین کې دي. ډایټری فایبرونو ډېر زیات خوړل د انټسټاینل اریټیشنو کینسر سبب کېږي. بیف کنسمپشن یا د غوښې زیات خوړل د باول کینسر سبب کېږي. زیات فټ خوړل دا د بریسټ کینسر سبب کېږي. نو دا د دې سبب دی. اوکوپیشنل اکسپوژر یا د په دنده کې ورسره مخامخ کېدل، دا هم ډېر دي چې دا هم د کینسر سبب کېږي، لکه بنزین، ارسنیک، کډمیم، کرومیم، وینایل کلوراید، ازبسټوز، پولیسایکلیک هایدروکاربون، دا ټول چې د کینسر سبب کېدل مختلفو برخو.
ځینې وایرسونه خصوصا هپاتایټس بی او هپاتایټس سی چې د هپاتوسلولر کارسینوما سبب کی کاپوزی سارکوما ده چې دا د ایچ آی وی کې رامنځته کی دا هم کی پارازیټونه شیستوزومیازیس دا بلډر کانسر کارسینوما دا سبب کی مثال ځینې عادتونه او لایف سټایل چې دا لکه سموکینګ د لنګ کینسر او پان خوړنه د اورل کینسر سره ځینې محیطي فکتورونه لکه د شوازت د لمر وړانګو د دوالې پوستکي کینسر ریډیشن شوا د مختلف کینسرونو د اوبو او د هوا چټلتیا ځینې دواګانې خصوصا په کانټراسپټیو دواګانو کې استروجن پیسټیسایډس یا حشره کش درمل استعمال مختلف کلسترونو سره کوي ځینې جینټیکي فکتورونه هم رول لري لکه ریټینوبلاسټوما په ماشومانو کې رامنځته کېږي په جینټیکي شکل منګولیان چې دا لیوکیمیا ته ډېر مساعد دي دې لپاره باید کینسر تشخیص او بیا تداوی او مخنیوی دا ټول شیان وایو نو ډیاګنوز لپاره چې د بلډ ټیسټ هم اجرا کېدای شي مثلا مونږ پروستات سپیسیفیک انټیجن یا پی ایس اے دا چې دا د پروستات کینسر لپاره څنګه دی مهم دی د چې لپاره د پروستات لپاره د پروستات لپاره څنګه دی دا ډېر پروستات کینسر لپاره دا ډېر زیات مسایل بایوپسی د مثلا د مختلف انساج د لپاره یو ډایرک اوپن بایوپسی اخیستل کېدای شي او بل فاین نیډل اسپایریشن انډوسکوپی ده خصوصا د جی آی ټی لپاره یا د ګسټرنټسټینل ټرکس د توګه لپاره ډایګنوستیک امیجنګ ده مثلا تپکې د سیټي یادونه کوي شي او یا په کې د ام آر آی دې یادونه په کیسه کې شي دا کوي شي د کینسر کنټرول څو بخښنه لري مخنیوی دی ډیټکشن دی ډیاګنوزس دی ټریټمنټ دی او وروسته ریهابلیټیشن یا هي مجدد پریونشن کې موږ وایو پرایمورډل پریونشن د هغه مخنیوي څخه عبارت دی چې په هغه کې ریسک فاکتورونه لا نه وي او څه د کینسر څخه مخنیوي کوي دې ته پرایمورډل پریونشن وایي ریسک فاکتور نشته او څه ته ریسک فاکتورونه درمته کېدونه یا جوړېدونه مخنیوي بل پرایمری دی یا لومړنۍ وقایه چې دی کې څو شیان شامل دي تمباکو او د الکولونو کنټرول او بندونه پرسونل هایجین یا د فردي حفظ الصحه ریډیشن ساتنه ځان ساتنه اکوپیشنل اکسپوژر نه ځان ساتنه معافیت خصوصا هپاتایټس بی داسې نور هیومن پاپیلوما وایرس نو بل تورې کوم اچ بی وی او بل هیومن پاپیلوما وایرس ځینې دواګانې ځینې غذاګانې او ځینې کاسمیټکس لکه اورل کانټراسپټیو پیلز او ایر پولوشن لمنځه وړل د پری کینسرس یا د پیش قدمه کینسري حالتونو له منځه وړل خصوصا سروایکل ټیئر پولیپونه زخې کرانیک ګسټرایټس کرانیک سرویسایټس اډینوماټا دا ټول هغه شیان دي چې د دوی ممکن په کینسر بدل شي نو په دې خاطر باندې د دوی له منځه وړل چې تر څو په کینسر بدل نه شي قانون جوړول یا لیجسلیشن چې دې کې د مختلفو حالاتو یا انوایرمنټل کارسینوجن مخنیوی کیږي لکه ایر پولوشن ټوبیکو د دې بندول
بلکن سر ایجوکیشن په کې ده چې د خلکو با خبره کول او خلکو اویر کول او د خلکو موټیویټ کول چې تشخیص وکړي او خپل تداعي وکړي سن ډینجر ساینز وپېژني لکه په بریسټ کې د یوې کتلې رامنځته کول دا ډینجر سیګنل دی یا وارننګ سیګنل دی د زخې په فیګر یا په اپیرنس کې فرق راتلل په دوامدار ډول باندې په هضمي او بولي عادتونو کې تغییرات رامنځته کېدل دوامدار ټوخی یا آواز خپوالی په میاشتنیو نه بهېدنه کې د ښځو وینه ډېره وینه بهېدنه یا د بې وخته وینه بهېدنه د نورمالو طبیعي سرویو څخه وینه بهېدنه لکه خوله پوزه د ځینو دردونو او د پړسګونو وجدیت چې نښه کېدونکي او په غیر تعریف شوي شکل د وزن زیا سیکنډري پریونشن یا دوهمي وقایه چې ده دا عموما هغه وخت کېږي چې کله کینسر رامنځته شي نو خبره چې اول مریض راجستر کړي یا په هسپتال کې یا په ټولنه بیس باندې رجستریشن یې وکړي او هغه نه بعد ډیټیکشن او تشخیص چې مونږ مخکې ویلي وکړي او ټریټمنټ شي وکړي ټریټمنټ کې مهم شی دا چې سټیجنګ وکړي سټیج مانو کوم سټیج کې دی میډیسن درمل ورته ورکړي یا ورته تراپی وکړي او یا لیزر تراپی دا نسبت د ډاکټر په قضاوت پورې اړه لري ټرشری پریونشن کې مونږ اختلاطات کموو او له منځه وړو یا مریض ریهیبلیټیټ یا دوباره هینجرس کوو ډبلیو ایچ او وایي چې مهمه خبره دا ده چې ډسټربنګ سمپټم ټریټمنټ وکړي خصوصا د درد څخه کینسر پین نه فریډم حاصلول دا چې د مریض حق دی او ریهیبلیټیشن یې هی مجدد وکړي او که هغه میډیکل ده که هغه وکیشنل ده که هغه سوشل ده او که هغه سایکولوجیکل ده نو من الله توفیق